ښه راځو بسم الله الرحمن الرحیم. تېره ورځ موږ په فعال منیو کې هغه څه تکراري شیان ویلي وه. نن راځو یو ډېر ضروري شی چې په دې ځای کې د بوټشاپ څخه نسبت دې ته نوی دی، د پرنټ مرج په نامه سره. په څه نامه سره؟ پرنټ مرج. پرنټ مرج څه وظیفه اجرا کوي او څه لپاره استعمالیږي؟ نو دې لپاره زه راځم لومړی یو ټمپلیټ راخلاصوم. ټمپلیټونه خو موږ ویلي وه چې جوړ شوي ډاکومنټونه دي یا جوړ شوي سی ډي ار فایلونه دي چې موږ صرف هغه خپل لیکنه څه پکې ورته اضافه کوو. نو دلته زه راځم یو دغه راخلم، یو دغه به څه شي به بزنس کارډ به جوړ کړم. بزنس کارټونه دغه دي، همدغه بزنس سټیشنري، همداسې یو کارډ به جوړ کړم. اوس دلته د پرنټ مرج وظیفه څه ده؟ د پرنټ مرج وظیفه دا ده که چېرې تاسو غواړئ چې په خپله خوښه یو ډیزاین یا یو کارډ د څو مختلفو اشخاص لپاره جوړ کړئ، تاسو د پرنټ مرج څخه استفاده کوئ. په فوټوشاپ کې تاسو په ایمیج منیو کې د وریبلز په نامه سره یو شی ویلي. په څه نامه سره؟ وریبلز. دلته بیا موږ تاسو په څه نامه سره دغه لرو، د پرنټ مرج په نامه سره. د مثال په ډول زه راځم ورته وایم چې دا د شیرزي انسټیټیوټ د شاګردانو کارډونه دي، یا راځم د شیرزي انسټیټیوټ کندهار او کامه افغانستان. ورته وایم چې د انسټیټیوټ د شاګردانو لپاره یا د ټیچرز لپاره کارډونه یا معلومات ټول ورته لیکم. اوس دغه یو کارډ ما ډیزاین کړی دی. دا یو کارډ مې سره کم کړی دی، ډیزاین کړی. پر مثال سټوډنټ آیډي آیډنټیفیکیشن کارډ یو کارډ ما ډیزاین کړی دی. زه غواړم چې د هر شاګرد نوم د لیک کمیټې ورباندې ولیکل شي، یا تاریخ یې ورباندې ولیکل شي او وخت یې ورباندې ولیکل شي. پر مثال دا د پرمیشن یا پر مثال یو خاص پروګرام لپاره یو کارډ دی یا د بل شي لپاره کارډ دی. نو زه باید څنګه کار وکړم؟ نو د هغه لپاره موږ ټوله ډیزاین جوړوو. هغه ځای کې چې موږ ډاټا بدلوو هغه خانې سره کم پرېږدو، خالي پرېږدو. اوس نو زه هر ځای خو دا نیم او ډیټ او دا شیان نه بدلوم. زه په نیم او په ډیټ کې کوم شی لیکل کېږي هغه هر وخت بدلیږي. مثال کوم نوم احمد، محمود، کریم، دا کوم نومونه، تاریخونه مختلف، وختونه هم مختلف، دا هر وخت او دا ټایمونه سره کوم مختلف وي. یو بل مثال موږ هغه د وادرو کې ویلی شو، وادرو کې موږ په لاس باندې نوم ورته لیکو. زه غواړم چې هر یو نوم په کمپیوټري خپل د لیک پکښې ولیکل شي. نو څنګه کار باید وکړو؟ نو د هغه لپاره راځو د پرنټ مرج څخه استفاده کوم. کریټ انلاود پرنټ مرج. اوس دلته که چې تاسو مخکې لیست جوړ کړی وي نو امپورټ ټکسټ فرام فایل اور او ډي بي سي ډاټا سورس. موږ فایل نه دی جوړ کړی، زه اوس نوی جوړوم. نو کریټ نیو ټکسټ هغه ته هم راځو، بیا راګرځو. کریټ نیو ټکسټ باندې کلیک کوم. اوس دلته تاسو څو کالمونه په کار دي چې تاسو یې غواړئ جوړ کړئ. موږ څو کالم په کار دي؟ 3 کالمه، یو د نیم لپاره، یو د ډیټ لپاره، بل څه لپاره؟ د ټایم لپاره. اوس دلته کوم ټکسټ فیلډ انسرټ کړی وو. ټکسټ فیلډ په دې معنا چې په هغه کې تاسو لیکنه لیکئ، هغه که نمبرونه وي که ساده لیکنه وي. او نمبر فیلډ کوم جوړ کړی وو؟ نمبر فیلډ بیا د مسلسل نمبر لپاره، چې لپاره د مسلسل نمبر لپاره چې هغه د 1 څخه شروع شي، د 2 څخه شروع شي، د نمبر څخه شروع شي، هغه کوم ادامه ولري، خپل تر لای تنې پورې ادامه ولري. زه راځم ورته وایم د نیم لپاره یو فیلډ جوړ کړه. په څه نامه سره؟ نیم. اډ اضافه کړم. وم بل فیلډ هم اضافه کړه. په څه نامه سره؟ ډیټ په نامه سره. وم بل هم اضافه کړه د په څه نامه سره؟ د ټایم په نامه سره. یو بل فیلډ د نمبر د اضافه کړه. ورته وایم چې رول څه شي؟ رول نو د رول نمبر په نامه سره. هغه په کوم پراپرټي کې؟ نمبر پراپرټي کې. اوس ګوره دا زموږ نیم دی، ډیټ دی او ټایم دی. رول نو زموږ هغه مسلسل نمبر دا سره کوم فیلډ دی؟ نمبریک فیلډ دی. اوس نو نمبر پرمټ سره کوم مثال د ایکس دغه کور ټول د نمبر پرمټونه دي. کوم شکل تاسو نمبر غواړئ؟ زه ورته وایم چې داسې 4 عدده نمبر دی وي. څو عدده نمبر دی وي؟ 4 عدده. اوس نو کنټینیوسلی انکریمنٹ د نمبر فیلډ، په دوامدار توګه دا نمبر په خپل د 0 څخه اتوماتیک غټوه. زه ته هم چې یا وغټوه او کوم دا ټیک مارک نه ورکړي بس دی په یو عدد باندې ثابت پاتېږي. زه ته هم چې غټېږي. نو سټارټ د څو څخه شروع شي؟ زه ورته وایم چې د څو څخه شروع شي؟ د 1011 څخه شروع شي. څو څخه شروع شي؟ 1011. او انډینګ والیو تاسو هغه وخت ورکولی شئ چې تاسو زیات ریکارډونه د لیست کړي وي. انډینګ والیو ورته انتخابوئ چې پر څو باندې ودرېږي. زه ورته هم درېږي نه، دغه رقم ادامه لري. نیکسټ. اوس دلته تاسو ته 3 کالمونه انسرټ وي. په هغه کالم کې تاسو چې لیکئ کارډونه چې تاسو ته جوړوئ. زه ورته وایم چې کارډونه زه جوړوم یو د بشیر دپاره. د چا دپاره؟ د بشیر دپاره. پر کوم تاریخ باندې ورته وایم د دپاره؟ پر مثال 2 د جولای. څومه د جولای؟ 2. ټایم څو بجې؟ ورته وایم چې 12 PM. پس یې ګوره رول نمبر اتوماتیک اوړي، هغه موږ ورکوي نه مو دې ورکړي، هغه اتوماتیک دغه رقم کرا کرا اضافه کېږي. بل ورته وایم د عمران لپاره دلته ورته وایم چې 3 د جنوري. ورته وایم چې 3 AM پر مثال داسې وختونه کوم. پسې ورته وایم چې 7 ورته وایم چې 15 د ډسمبر. تاریخونه دلته تاسو هر څه پکښې ولیکئ، هغه شی تاسو ذکر کېږي. ورته وایم چې 4 بجې AM. پسې راځم بل ورته وایم چې عمر
ورته وایم چې 8 د ډسمبر. دا رقم هغه خپله ټوله ډاټا په د ترتیب سره څه رقم کوئ ورته لیکئ یې. پر مثال زما معلومات او ډاټا تر همدې ځایه پورې نو ډاټا او معلومات نه لیکم، نو هغه دپاره زه پر کمپیوټر باندې کلیک کوم، پر نیکسټ باندې کلیک کوم. پر نیکسټ باندې چې کله کلیک وکړم نو بیا راځم چې شي وهم فینش وهم. دلته سیو ډاټا از سټینګ که چېرې غواړئ دغه کم پروسس تاسو اجرا کړل دا غواړي چې په یو خاص شکل ثبت کړئ، تاسو د سیو ډاټا سټینګ څخه استفاده کوئ. ښه سیو ډاټا سټینګ از که چېرې غواړئ د ډاټا دا سټینګ ثبت کړئ په یو خاص شکل سبا وخت تاسو لاوډوئ نو د هغه دپاره تاسو په یو خاص شکل ثبتوئ. هغه انکریمنټ فیلډ ډاټا هم سره ثبت کړئ، که یا هغه هم سره ثبت کړئ، که نه کوئ بیا نه ثبتېږي. زه ورته وایم دا مه ثبتوه، بس فینش یې کړم. اوس کله ډاټا تاسو فینش کړل تاسو ته بله مینیو پیدا کېږي د څه نامه سره پرنټ مرج په نامه سره بل پیج ښکاره کېږي. که چېرې دا نه وښکاره بیا تاسو کولی شئ دلې په پرنټ مرج کې دلته څه وکړئ په ایډیټ له لارې څه وکړئ پیدا کړئ، یا اتوماتیک دا خپله پیدا کېږي. که چېرې نه پیدا بیا دغه طریقې پیدا کولی شئ. او که دلته هم نه نو بیا تاسو راځئ دلې په وینډو کې د ټول بار سره راځئ. دلته په ټول بار کې د پرنټ مرج ټیک مارک کوئ، تاسو به د پرنټ مرج هغه ټول بار به څه پوه شي ښکاره به شي. پرنټ مرج مو ښکاره کړئ. ایډیټ پرنټ مرج که چېرې غواړئ په ډاټا کې بیا هم تغیرات راولو نو ایډیټ څخه استفاده کوئ. اوس دلته موږ څو فیلډونه سیټ کړي والته 4 فیلډه، یو د نیم ډیټ ټایم او رول نمبر. هر فیلډ انتخابوئ، پر انسرټ فیلډ باندې کلیک کوئ، هغه فیلډ څه پکې درته انسرټ کېږي. زه ورته هم پر دې ځای باندې نیم انسرټ کړم، فونټ سایز یې راکم کړه 11 ته، الاینمنټ یې چپې خواته وکړم او بولډ یې کړم، رنګ څه رقم ورکړم دا تیز شین رنګ ورکړم. پس راځم بل فیلډ انتخابوم د ډیټ په نامه سره، ورته هم دا مې انسرټ کړم، ورته هم فونټ سایز یې څه وکړم 10 کړم، فونټ سایز چې مو 10 کړي بیا راځم دلې ورته وایم چې رنګ یې څه رقم کړم همداسې شین کړم، رنګ مو ورته شین کړي او چپې خواته بیا څه وکړو منظم به یې کړو. د هغه رقم پسې هر څو فیلډونه چې موږ یې سیټ کړي وي پر مثال ټایم و هغه هم څه به وکړه انسرټ یې کړه. په کوم موقعیت کې دی ورته وایم په همدې موقعیت کې کښېږدم، رنګ څه رقم ورکړه 12 دغه سایز رنګ و هغه ټوله فارمټونه یې څه پکې ورته منظم وي، ورته وایم ټای ته بیا داسې فارمټ ورکړه. اوس ګورئ دلته موږ نیم انسرټ کړي، ډیټ مې انسرټ کړي او ټایم انسرټ کړي او رول نمبر بیا ورته وایم چې رول نمبر بیا انتخاب کړه هماغه انسرټ کړه په څو سره په 9 سره. نو راغلو رول نمبر مو پر کوم ځای باندې کښې شوی پر همدغه ځای باندې. نو د هر فیلډ دپاره تاسو هغه فارمټ ډیزاین ټول په خپل څه به کوئ ترتیبوئ یې. ښه کله چې مو دا پروسه خلاصه کړه پریپارم پرنټ مرج، پریپارم پرنټ مرج که چېرې تاسو انتخاب کړئ ستاسو دغه ډاټا که چېرې تاسو پرنټر سره وصل کړي هغه کوم نومونه چې تاسو هلته په ډاټا کې ورته لیکلي هغه ټول څه پکې درته پرنټ یې ټول څه پکې پرنټ یې. خو زه پرنټر په لاس کې نه لرم نو زه ځم پرنټ مرج ټو نیو ډاکومنټ، یو نوی ډاکومنټ د دغه ډاټا څخه څه به وکړم جوړ یې کړه. نو راځو په مرج ټو نیو ډاکومنټ باندې کلیک کوم، یو نوی ډاکومنټ به موږ سره خلاص کړي د مرج پرنټ په نامه سره. په هغه کې ګورئ بشیر 2 جولای 12 PM، په بله صفحه کې عمران 3 جنوري 4 AM 3. د هغه رقم هر څو ډاټا چې موږ ته لیکلی وه رول نمبر ټوله بیا څه رقم سي جلا جلا راسي. ولا که رول نمبر نو زه نه پېژنم چې سر مو خلاص و. رول نمبر د اساس نمبر یا مسلسل نمبر ته ویل کېږي. کوم پوښتنه خو نه سبق شي. کله چې مو په نوي ډاکومنټ باندې مرج کوي بیا راځئ فایل ته، دلته موږ پبلش ټو پی ډي اف دغه زموږ مکمل بوک څه به وکړه پی ډي اف باندې څه به وکړه پبلش یې کړه. نو راځو په کوم ځای کې ورته وایم پر ډسکټاپ باندې، په کوم ځای باندې ډسکټاپ باندې سیو یې کړئ، زموږ ډاکومنټ به څه به وکړي پبلش به کړي. کوم پوښتنه سبق شي کې څو پیجه پکښې کې دي 4 هغه کوم لیکلی چې موږ پکښې لیکلی وه هر کارډ به جلا جلا ډیزاین په جلا جلا نومونو سره یو ډیزاین ټوله خو صرف نومونه یې سره کوم دي فرق لري. دا چې وظیفه وه د پرنټ مرج وظیفه وه. نن دپاره همدومره بس.